او نور ټول د دغه ولسوالۍ اوسیدونکي دي. د وای له کومه وخته چې دغه د سیمه ایز پولیس جوړ شوی، د طالبانو مرکزونه، محکمې او نور له منځه وړل شوي، خو هغه د دغه ځواک د تجهیز او اکمال غوښتنه وکړه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر راتلونکې یوې میاشتې به د راتلونکو ټاکنو کره نیټه په ګوته کړي، خو وایي چې لا هم د رایه ورکوونکو د نوملیکنې پر میکانیزم سلا مشورې روانې دي. د یاد شوي کمیسیون مشر فضل احمد مانوي رسنیو ته وویل کمیسیون غوښتل چې د راتلونکو ټاکنو لپاره له سره نوملیکنه وکړي، خو د افغانستان حکومت او نړیوالې ټولنې ترې ملاتړ ونه کړ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر راتلونکې یوې میاشتې به د راتلونکو ټاکنو کره نیټه په ګوته کړي، خو وایي چې لا هم د رایه ورکوونکو د نوم لیکنې پر میکانیزم سلا مشورې روانې دي. د یاد شوي کمیسیون مشر فضل احمد مانوي رسنیو ته وویل کمیسیون غوښتل چې د راتلونکو ټاکنو لپاره له سره نوم لیکنه وکړي، خو د افغانستان حکومت او نړیوالې ټولنې ترې ملاتړ ونه کړ. د وایي که اوس حکومت یا نړیوال ټولنه پیسې هم ورکړي، د وخت د کموالي له امله له سره نوم لیکنه نشي کولی. د مونۍ په وینا کمیسیون د بودیجې د نشتوالي له امله چې شاوخوا 10 میلیونه ډالره کېدل له خپلې پریکړې واوښت. نوموړي زیاته کړه د ټاکنو خپلواک کمیسیون په نړۍ کې د معمولي نوملیکنې له مخې د نوملیکنې پروسه په افغانستان کې هم په پام کې درلوده او د پلې کېدو وړ هم وه، خو چارواکي دې ته چمتو نه شول چې د نوملیکنې د پروسې پیسې ورکړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ښو او رڼو ټاکنو د ترسره کولو او د رایه ورکوونکو د نوملیکنې د میکانیزم پر سر د مشورو لپاره د مدني ټولنو او سیاسي ګوندونو یو شمیر استازي کمیسیون ته وربللی و. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون دارالانشا مشر زکریا بارکزی وویل چې له حکومت څخه د مدني ټولنې او سیاسي ګوندونو د استازو غوښتنه دا وه چې تر 2014 کال پورې د هیواد ټولو اتباعو ته د تابعیت برېښنایي تذکیرې وویشي، خو بارکزی وویل چې کمیسیون لا هم د هیواد اتباعو پر نوملیکنې غور کوي. نوموړي زیاته کړه چې د وخت د کموالي له امله له سره نوملیکنه شونی نه ده. بارکزی همداراز وویل د ټاکنو خپلواک کمیسیون د سیاسي ګوندونو او مدني ټولنو له غړو سره په غونډه کې د راتلونکو ټاکنو پر وړاندې د شته ستونزو د هوارولو لپاره بحثونه وکړل او په دې برخه کې د هغوی نظرونه واخیستل. نوموړي زیاته کړه د نننۍ ناستې د ګډونوالو یوه غوښتنه دا وه چې د ټاکنو درنوالي لپاره د مدني ټولنې استازي د هغوی کاري مخینې ته په کتو سره د ټاکنو د څارونکو په توګه وګماري. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشر فضل احمد مانوي وویل چې دوی د راتلونکو ټاکنو د ښو ترسره کولو لپاره په چمتووالي بوخت دي او هڅه کیږي چې باید داسې یو میکانیزم رامنځته کړي چې په ټاکنو کې د هر ډول درغلیو مخه ونیول شي. خو بلخوا د سیاسي ګوندونو او مدني ټولنې استازي وایي حکومت په لوی لاس غواړي راتلونکي ټاکنې رڼې ترسره نه شي. مانوي په خپلو خبرو کې وویل سره له دې چې راتلونکي ټاکنې به له ننګونو سره مخ وي، خو ډاډ یې ورکړ چې ټاکنې به په سمه او شفافه توګه ترسره شي. ولسمشر کرزي هم تیره اونۍ ویلي و چې د جمهوري ریاست راتلونکي ټاکنې به د اساسي قانون پر اساس پر خپل وخت او له هر ډول کورنۍ او بهرنۍ لاسوهنې پرته ترسره شي. د پښتو ټلویزیون قدرمن لیدونکو، داو کورنی خبرونه، بهرنی خبرونه ل لږ ځنډ وروسته. بیړنی خبرونه د پیښو په اړه له پښتو راډیو ټلویزیون څخه د پیښو له ځایه تازه، بې پرې، کره او پر وخت خبرونه مه هېروئ. د پښتو ټلویزیون ګرانو لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست. اوس هم نړۍ دا وخت د یمن حکومت ویلي د جاسوسانو ځینې داسې کسانې نیولي چې په دغه هیواد کې د پانګونې په بهانه پانګونې کولې. د یمن حکومت ویلي د جاسوسانو ځینې داسې کسانې نیولي چې په دغه هیواد کې د پانګونې په بهانه جاسوسي کوله. یمن وایي چې په جاسوسانو کې ایرانیان، د سوریې او خپله د یمن وګړي هم شته. دوی وایي چې دغه کسانې په پلازمینه صنعا، عدن او ځینې نورو ولایتونو کې په دې وروستیو کې نیولي دي. د یمن له دفاع وزارت څخه یوې انټرنیټي خبري سرچینې ویلي چې نیول شوي تورن ایرانیان یمن ته د پانګونې په بهانه ننوتي او هلته یې له اړوندو ادارو د یوې فابریکې د جوړولو جواز هم اخیستی دی.
یو تن چارواکی داسې وایي چې دغو کسانو د فابریکې توکي د عدن د سمندر څنډې ته لیږدولي چې د پلټنې په سیمه کې یې داسې توکي هم موندلي چې د جاسوسۍ څرک ترې لګېدلی شي. اوس له نیول شوو کسانو د یمن امنیتي کسانو پوښتنې ګروېګنې پیل کړي دي. د یمن ولسمشر عبدالرب منصور هادي د واشنګټن په ویلنس نړیوال مرکز کې د وینا پر مهال ویلي چې ایران په یمن کې د ځینو سیاسي وسلوالو او جاسوسي شبکو ملاتړ کوي. مسلمان سخت دریزی ملا ابو حمزه المصری د نیویارک په یوه محکمه کې ځان بې ګناه وباله. نوموړي د القاعده په شان د تروریستي روزنې د یو کمپ د جوړولو لپاره د دسیسې په ګډون په یولسو تروریستي قضیو کې د لاس لرلو په تور په امریکا متحده ایالاتو کې محاکمه کیږي. د ده اصلي نوم مصطفی کمال مصطفی دی، خو د سخت دریزو ملایانو په منځ کې په ابو حمزه المصری مشهور دی. المصری د برېټانیا په جماعتونو کې خطیب، خو د روانې اونۍ د خالي په ورځ له څلورو نورو شکمنو تروریستانو سره د امریکا متحده ایالاتو ته ولېږدول شو. د لندن په هیټرو هوایي ډګر کې دوه تنه د تروریستي فعالیتونو د ملاتړ په تور ونیول شول. د برېټانیا پولیس وایي په سوریه کې یې د تروریستي فعالیتونو د ملاتړ لپاره د سفر کوونکو د څېړلو په لړ کې پرون د لندن په هیټرو هوایي ډګر کې دوه تنه ونیول. د برېټانیا پولیسو وویل تروریستي ضد پولیسو افسرانو یوه ښځه او یو سړی وروسته له دې په هیټرو هوایي ډګر کې ونیول چې د درېنۍ په ورځ ناوخته له مصر څخه دې هوایی ډګر ته ورسېدل. پولیسو په دې اړه چې آیا دا دوه تنه سوریې ته روان وو او کنه څه نه دي ویلي. د پښتو ټلویزیون قدرمنو لیدونکو، دا وه زموږ د دې مهال خبري مجله چې تاسو ته مو وړاندې کړه. له ملتیا مو مننه. بریالي وسی. او اوس هم د نن او سبا ورځې د هوا حالاتو وړاندوینه چې د سانتیګرید په کچه اټکل شوې ده. کابل نن لمر د تودوخې لوړه درجه 25.8°. سبا کابل تیز باران د تودوخې لوړه درجه 23.10°. نن ننګرهار لمر د تودوخې لوړه درجه 26.15°. سبا ننګرهار لمر د تودوخې لوړه درجه 26.12°. نن کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 29.8°. سبا کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 29.10°. نن مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 28.10°. سبا مزار شریف ځای ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه 28.12°. نن هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 28.10°. سبا هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 29.14°. نن پېښور لمر د تودوخې لوړه درجه 22.18°. سبا پېښور لمر د تودوخې لوړه درجه 11.18°. همدارنګه کوټه نن لمر د تودوخې لوړه درجه 26.9°. سبا کوټه لمر د تودوخې لوړه درجه 25.10°.